واړه کول مې که نه نواب خان راوړي دي ها دا د ماږی دی وخورې څنګه ګورئ ټول دا د منګی دی د منګ د چرګوی دي داسې کبابونه زه وخورم نو زه ولې 2.5 لکه هګۍ نه راوړم هو که نه چې زه د کور نه تا ته د چرګې هګۍ راوړم د پیغلو چرګو مې راوړم هغه د پیغلو چرګو راوړلی والله په دې ډېر زیات خوشحاله کړلم خواره مه سې ایمانداره سې دغه نه خلک دوا جوړوي ده په کباب کې اچولې دي تیاره دوا تیاره دوا ده هو که نه ته به ما نه هلته چای مو نه وڅکې چای دی داسې ټکولې غوښه راکوي 3 ورځې نه وږی کېږي کیمره مې درته لګولې وه کوم هلته دې لګولې هغه وګوره ولاړ دی خلک ما ته ګوري او خاندي ولې ما ته خاندی تاسو خو کباب نه درکړي ما خو هګۍ ورته راوړي تاسو یې ورته راوړي دا جبلات د زې پیژنه ما تولنګو کې مې پیژنه دا څه تولنګو کې وایي چې راواوښتو بیا پوه شوم چې جبلات ته راغلی د کباب مې دخونه یو اچولی او دخونه یعنې خوندور دي کباب سلامونه ستړي مو شئ وخت مو په خیر درنو ملګرو ته مده چې تاسې ټول درانه به راته لکه ور وغوسېږئ بس ماښام مونځ قضا شوی دی او ماسخوتن لا روانه دی او په دغسې وخت کې نواب خان راورسېدو همدا شیبه د جلال آباد ښار ته را داخل شوی او د کابل نه راغی جبلات ته راغلم جبلات ته راغلی او جلال آباد ته نه راځم دا جبلات نه دی ورو جلال آباد ښار جمال آباد ښار یاره نواب تا دې خدای ژوندی دا څه دی ما ته راوړي نه هغه قوي رش سپېده هغه کبابي صاحب ته مې راوړي کوم یو هغه رش سپېده ادم خان نه ادم خان هغه ښه سړی ښه سالار چې بیا دی ښه دا مې پټې راوړي زموږ دوکان کوم هلته ده سالار صافي صاحب ښه تر راځه هماغه ته مې راوستی زه پوهېدم تا سره واده هم کړی وه چې واده مې نه ده کړی ورسره چې ولې دې هګۍ راوړي ما ورته ویلې هګۍ دروړم واده نه کوم ورسره ښه زه خو همدا یم تا ورسره واده کړې وه ژمنه دې کړې وه چې زه به تا ته د خپلې چرګې هګۍ راوړم د پیغلو چرګو مې راوړي دا څه څو دانې دې راوړي دي 26 دانې دې راوړي ما دې نه راکې نه هغې سره مې خبره کړې خبره دې کړې 2 دانې دې نه ما ته راکې نه نیمه هم نه در کومه خیر دی که نه انډیوال مې نه هغه داسې ښه کباب پخوي دا څه و که نه غوښه میده کړي او هګۍ هم پې اچوي مخې ته مې راوړي داسې بیروبارې پې و داسې ښه شی ورکوي سپینه ډوډۍ هم ده او مستو کې ګشنیز هم اچولي دي ته راځه چې ځو راځه چېرته مې بیا هګۍ رانه وانه کړې دا مې مخ سړي ته هماغه ته دې بیایم هغه دی راغلي یو ورته تاسې راځه ته راځه څه شوې اوس ولیدو نو تا ولې دې خوا ته نه کتل کوم هلته مې نه کړه ما ویلې هګۍ څوک رانه پټې څه وې ته راځه کباب ګورې کباب دا دې راشه همدغه سړی ته لږ کباب وخوره که نه څنګه خوري زه بیا ډوډۍ سره خورم اوس یې نه خوري نه زه چې نه خوري راځه همدغه سړي باندې صافی صاحب سلام علیکم صافی صاحب ته راشه نواب خان دې راوستو څنګه یې وروره هغه شیان مې راوړل ته ما ته له ټول نه مخکې اول غېږه راکړه مړه دا وشماره بیا یې وشماره ستړی صحت دې ښه دی رامې وړې درته والله چې ومې ما منلې خو ویله که نه چې هغه ښه سړی کبابي والا او ښې غوښې هم ورکوي او ډوډۍ هم سپینې ورکوي او مستو کې ګشنیز هم اچوي والله کور دې ودان ما سته چې تا څنګه ژمنه کړې وه چې زه د کور نه تا ته د چرګې هګۍ راوړم د پیغلو چرګو مې راوړي هغه د پیغلو چرګو راوړلی والله په دې ډېر زیات خوشحاله کړلم خواره مه سې ایمانداره سې بیخي دې وګټلم یو ځل بیا غېږه راکړه غېږه درکړمه والله په خپله واده باندې ولاړ سړی ما راوړلې ومې منلې او ډېر هغه دې راکړه غوښه دې راکړه او رانه زیاپ هم څه او مزه یې مو ښه یعنې هغه ستا ما کوم چې ښېګڼه کړې وه هغه ستا په سترګو کې وه که نه تا چبلي کباب وخوړو ما ستا عزت وکړلو او تا ویل چې زه د دې په مقابل کې زه تا ته هګۍ راوړم او را دې وړلې سر لوړی اوسېږي یاره بېشکه پښتو دې را ژوندی کړله زما ملګري خو منې که نه والله چې بیخي فوق العاده یې که نه والله چې جالبه دا ده بوسو کې ټولولې پټولې مې که نه هو که نه مالېزې اوس کور کې د مور او پلار رضایت و د هغې تا راوړلې نیم و نیم نه و ما ویل هغه ښه سړی ده هغه ایمانداره سړی ده خامخا یې زه ورته پټوم خوشحاله شو اوس ته داخل راځه ته راځه چې کومهلته مې بیا نه ولې ما پرېږدی اوس ته هم راځه والله چې دا ستړی ما ومنلو دا په خپله ژبه ولاړ سړی دی دا ورکه چې ویسي مینوالو دا ګورئ ما سره چې څه قسم نواب خان واده کړې وه چې تا ته د خپلو چرګو هګۍ راوړم
او همدغسې راته راوړې نه پوهېږم 50 دي 80 دي او یا دي ښه ډېر 20 اتیا دانې دي 20 دوه دانې اتیا دانې دي اتیا شوې که نه یاره منمه وله ښه ډېر راګېده راوړې کور دی ودان خو خفه دی په دې کړمه که نه چې کور کې د نیم خلکو رضایت و او د نیم نه و داسې نه شي چې ما ته بدې نه شي نه چې بدې نه شي ما در بخلي دي ښه بیا صحیح ده ښه راځه کښېنه مړه ته دغه نه زینه نشته دی راځه غېږ کې دې جګوو مخلص صاحب والله چې دغه سړی نه دی په ما خو واقعا ګران و خو نور هم روانې ګران شو ځکه چې په خپله قول او په خپله ژبه باندې ولاړ سړی و صافی صاحب زه یو خبره وکړم مهرباني دا چې دې ولیدل زه دې هېر کړم نه ولاد نه ته خو نه تا خو زه نه هېروم تا خو زه نه هېروم خو دا سړی هم تا نه هېروم او دا هم نه هېروم دا مې ملګری ده هو ده ته مې موټرکی امر ښودلی ده سړي موږ باندې حق دی چې مینه ورکړو ځکه دا چې دا کومه مینه موږ تاسو ته راکوي او دا خندا زموږ تاسو په دې خوله راولي که نه یوازې نواب خان دی نواب خانه جنتونه دې نصیب کړي صاحب خدای دې خیر درکړي زه هم خوشحاله یم چې ته موږ ته ښه ډوډۍ راکوې او ښه کباب هم راکوې غوښه دې ټکولې داسې مزه کوي زما د هوټل کباب ستا د سر نه جار دی زیتون او پنیر والا هغه سپیشلو کې سپیشل ته په جمع ستار 15 انډي والا هره میاشت کې په ما دغه ډوډۍ حواله شوه هر وخت وینې زما ملګري داسې تکړه دي وکنه او مزې والا ډوډۍ به راکړې مزې والا مزهداره نه وه خان خان یو خبره درته کوم ګوره دا چې دې ولیدو زه دې بیا هېر کړم نه مې هېر کړی نه مې هېر کړی خو کباب خوندور وکنه کباب خوندور زه خوندور نه وم ته هم خوندور وې نوابه دا به تر زه والم دا چې پاس شو دا بیخي دې ځای نه وباسو دا وایي چې هېر دې کړم هېر دې کړم دا سړی څه وایي نه نه هېروم دا هم ښه سړی ده ښه سړی دی موږ ورته ډېر زیات احترام لرو خو دا بار بار دا خبره کوي وایي زه دې هېر کړم کله تا ته دا خبره کوي کله ما ته دا خبره کوي ته خو مې په زړه کې اچولی نه ډېر که لږ ډېر دقونه مې اچولی دا څه او که نه د کباب مې دقونه یو اچولی او دقونه یعنې خوندور دي کباب اوس ډوډۍ راکوي که نه ستا خو راکوي اوس یې راکوي او که نه وبخه داسې شه ته دې راشه شه نوابه راکړه لاس دې ته په خدای یقین وکړه دا زما هوټل چې دا کم د چپلي کباب مینوال راځي که نه د 50 نه تر 80 کسانه پورې د ورځې ستا پوښتنه کوي وایي نواب خان دلته راغلی او تا مېلمه کړی و مله و وایي دا بیا راوله بیا راوله بیا راوله د هغوی ورته ونه وایي بیا هغوی هم غواړي نه د هغې خو ورته نه وایم یعنې د خلکو په زړه کې دومره خاص ځای لرې ګوره ښه په خلکو باندې ګرانې جمام مې ولانان دي زه هم خوشحالېږم ته منډي والا ته خوشحالېږي خو بیا د ټولو نه نه دی ما باندې بیا 2 لیشت ډېر ګرانې ما باندې هم ګرانې ما مخکې ویلې وینه تا ته مې د پیغلو چرګو هګۍ راغلې زما دې برخه پکې کړې که نه او تا ته هم دا پیره ټولوم کله راوړې بوڅو کې ټولوم نو اوس ولې نه راوړل اوس خو ده ته مې راوړلې چې نام خدای دی ښه ده ایمانداره سړی ولې زه بې ایمانه ورته ښکارم ته مې ایمانداره خدای دا ښه شیان راکوي صحیح ده ته دې ځای نه خو به اوس لاړ شو نن خو به ماښام ډوډۍ درکړي ته به ما سره دفتر کې یې که نه 3-4 شپې به را سره کې ته به ما نه هلته چای مو نه وڅکې چای دی داسې ټکولې غوښه راکوي 3 ورځې نه وږی کې او چکني هم راکوي یا سپینې مستو کې چې ګشنیز وراچي ها او بله خبره درته وکړم کله چې دې واده کوو که نه هغه مېلمانه دې ټول دلته راوله راولم یې که نه چې ابا مې ومني ټول کور مې دلته راولم چې داسې مزناکه شی راکوي ها او مېلمانو سره به چی کې ته خو نه ځایېږي که نه دې خپله مېلمانه دومره ډېر دي د نامې خدای ډېر دي مېلمانې بیا پلاستیک یې وروړم پلاستیک دې ځای نه وروړې و که نه کور کې رانه وغوښته ښه چې چی ویلې و که نه کاکا ویلې و څه ویلې وایي امقه کباب راوړه که نه و ما دې هغه باندې ډېر خلکو بیروبار و څه خیل ته یې زه راوړم وایي هغه خوندور ده ما ته یې راوړه ها صافی صاحب څنګه چل دی اجي صاحب د دې نه کباب لیکو د دې پلاس دې ته به زه سپیشلو کې سپیشل کباب تیار کړم بیا به ته په زر ورق کې تاو کم بیا به خپل محترم کورنۍ ته ویسي پلار مورجانې ته به ویسي صحیح ده که نه هغې هم بیا ماله دعا وکړي که یې داسې وخوري هر سړی دعا کوي که نه دا خبره ستا صحیح ده والله چې داسې چا خو دا اوس د زړه کې هر وخت دعاګانې کوي زما کباب کې نه پوهېږم ستا سترات دی مې د کوم ځای نه وړي لږ شاته شه ورو چې کیمرې مخه دې نیولې ده دننه خلکو ډوډۍ وخوړله ډوډۍ ته یا ناست دي هوټل منځ کې چغې وخې وایي نعرې تکبیر الله اکبر زه نه پوهېږم چې زما په دې کباب کې ستا سترات دي
نواب خان چې هغه مینوال یم څنګه زه اوس وګورم چې ډسکاونټ دا وکړي او سعودي نه 2 ورځې کېږي راغلی څوک مینه ایمانداره چې خدای د خیر درکړي نه ما وروره د خوښ زه خبره کوم ته د چا مینوال یې ته خو ما سره یې او مینوال د نواب خان یم نواب خان مینوال ستا ډوډۍ پیسې به نن نواب خان ورکوي ستا مینوال د میوالان زه ورکوم کنه ورکه ورته نقدې پیسې اوس نه سره سبا یې ورکوم نه سبا یې ورکې نقدې ورته ورکه څه او سبا یې بیا ورکوم نه اوس یې ورکه ورته او اوس خو به مې ورکړې وې خو لړای وته وسم ذمہوار ما بیم ذمہوار ما د ورور په هوټل کې ولاړې و کنه ورور ولاړې په هوټل کې می مناسکه ورور مې ده ناسکه سکه ورور دی دی ناسکه د سکه خو مساله کوم یو دی ورور دی سکه مسا خان اسمت خان او شاپور او شاپور خان او احمد خان هغه هم دغه وړکې ده دنه ها تا ته سکنی ورته ست کړی لکه ما چې ته وکړو نه نه دا ورور مې د خوندور هغه کم نه دراکې کنه او بیا هغه سکه شو زنه سکه شو ناسکه خو لکه سکنه په ماګران افرین او نواب خان دا چې د خلی خبرې دي ورور چې دیال در باندې خشاوي کوي کنه کدی سره یو ځای شو دلته در باندې رومیان چلی دا ډوډۍ در باندې چلی سم دې ستړی کوي دې سره مه کېږه کار ښه شی دی دغه غوښه راباندې وخوري اوبه دې هم راباندې راوړي داسې مزه کوي دا ډوډۍ نه داسې مه وایه وګوره زه ښه سړی یم چې تا باندې کار نه کوم خو ته خو هم ښه سړی خو دی بیا ډوډۍ راباندې ډوډۍ وګوره ډوډۍ ماشاءالله ماشاءالله دا وګوره ډبلې سپینې او بیا تودې تناره نه راباسي او خلکو ته یې ورکوي یخې په چا نه خوري صافی صاحب څنګه دی هغه دې کړې ده په اډر دې ورکړی که نه زموږ لپاره ستاسو لپاره به دې نه بعد اډر ورکوو که نه تاسو خو ناڅاپه راغلی صلاح الدین ایوبي صاحب مخلص صاحب ته او نواب خان ته چپلی کباب واچوه سپیشلو کې سپیشل چې پنیر ولري زیتون ولري هګۍ ولري دا خو زموږ خاص میلمه دی مخلص صاحب دې خفه نه شي نواب خان په ما ډېر ګران دی خیر صاحب تم د دې مخ دی دیوال نو دم په ما ګران دي خوښتو دیوال د خوښتو دیوال وي او که د بوسو دیوال وي په بوسو دیوال وي بوسو دیوال بوس کې خو مې هګۍ منډلې او رښتیا ممیز دې واده ما سره کړی چې ممیز درته راوړم څنګه شو او راوړم یې که نه کله راوړې اوس خو مې هګۍ لاس کې وې نو ولې دوه پلاسټیکونه نه شو اخیستی بیا ماتېدلې دا خو ډېر په ما ګران و که زه در باندې یم ګران ته هم را باندې ګران لاړې ورور څنګه و کباب ډېر صحیح کباب خوندور و صحیح دی نو مقصد چې موږ دا وایي ما ډوډۍ خوړلې او حساب کې مې مه راوله دا وایي زما په ځای اوس پیسې نواب خان درکوي هغه لاړ اوس پیسې به ته ورکوې ورکوم دی بیا ما نه نه اخلي څنګه نه اخلي هغه ته به پټ ویم صحیح ده څو روپۍ دې راوړي تر دې خو لکه جب دې وګورم هغه مې هلته کور کې ایښي دا د سره دي کور کې مې میلمانه شي وروره پیسې مه ورکوئ خیر دا شی کې کوم دا مې نوکان غټ شوي و خوړل مې واړه کول مې ولې واړه کول مې که نواب خان راوړي دي ښه دا د ماګې د وخورې څنګه ګورئ ټول دا د منګی دي د منګ د چرګو دي تا ته څه نه وایي هغوی هسې ولاړ دي هغوی کباب اخلي دلته نه هغه ټول د زور ورکوي چې سلیم خان ته د هګۍ راوړلې موږ ته دې نه دي راوړي بیا یې ورته راوړم بیا یې تاسې څه کار و که نه بیا ورته راوړي تاسې د غوندې ښه ډوډۍ خلکو ته ورکوئ نه یې ورکوئ و که نه نو ورځو دننه څو نفر هستئ مخلص صاحب چپلی کباب د هغې مطابق تیار کړي 15 نفر یو موږ 15 نفره دي زنانه مردانه که نه ټول مردانه نه نه مردانه ټول مردانه دي لکه 15 کسان دي او 3 کسان دي ځان سره راوستي دي ښې کړي دي یو ځای یو دی 15 مړه څوک یې رې چا ډارې او چا ډارې چې موږ ته دغه هګۍ راوړي د فکر وکړې دا ټول جلال آباد ښار یې موږ ته راوړم نور یې بیا کله ورته راوړي پرونه بل نواب خان دې خو کوم زما اوستا کچې شو نور نه ولې تا ته هم راوړم ولې ما ته څونه وخت ویلي چې تا ته زه ممیز راوړم کومه دی چې را دې وړه خو راوړم دا پیرسې راغلم د افغانستان نه راغلم جبلات ته بیا راوړم دا افغانستان نه دی نه دا جبلات افغانستان دی و نواب خان دا جبلات د دې پیژنم تولنګو کې مې پیژنم دا څه تولنګو کې وایي چې راووختو بیا پوه شوم چې جبلات ته راغلی جلال آباد ته راغلی جلال آباد وګوره جلال آباد جبلالات څه پې ووایه ورته جلال آباد جلال آباد جبلات ددبات او کباب خو یې دانه ورته راوړه چې ویې خوري نواب خانه سختې مزې دې وکړې ښه مینوال یې زیات شوي دي انډیواله څوک در باندې کباب خوري تیارېږي که نه دې نه به لږ لږ وخورئ چې د خولې خوند دې برابر شي
دې سړي د کابل نه دې پورې راوستی او خرچه یې در باندې نه ده کړې دا والا وینې زه ولې هګۍ ورته رانوړم ماتې راکړه ماتې راوړې ده ماتې راوړې ده یو د تا ده یو د نه نه دا زما دي هګۍ خو د ما د چرګو وې خو هګۍ د هغه دي ما زه څنګه کوم خو دا هغه ماته راکړي دا خوندور اوس خورې ده هو مه خوره نوابه لږ خورمه کم یې نه خورې ته؟ ډېر مزه کوي دا کار استفا ډېره مزه کوي مزاحمت کوي وینې څنګه مزه کوي ما تا ته ونه ویلې نورې هګۍ هم راوړم دې به زم لږ وخورم که نه اوهو دا پنیر وګوره زیتون وګوره نو والا وینې خوندور دي و دغه نه خلک دوا جوړوي د په کباب کې اچولې دي تیاره دوا تیاره دوا ده هو که نه رښتیا وایي خو نه اوري خوند کوي که نه کوي خوند کوي نه رښتیا وایي زړه درته وایم قول در کوم ګوره که دې دروغ ویلي زه بیا کاکا ته وایم چې دې دروغ ماته نه دي دروغ پلار مې د دغې فرمایشته غوښتي دي وایي تتلی بیا ماته یاد وکړه ښه چې ده درې کومه ده صحیح ده صحیح دی بیخي صحیح ښه صافی صاحب هغه ورځو هغه ته چې هغو سره وغږېږو چې هغوی څنګه پخوي ده کباب څنګه پخوي ها که هغوی ته ورسو که ورنسو دا خو مزه کوي که ها هو که نه زه صحیح ده نو زه صحیح ده خوشحاله اوسئ مولوي صاحب بخیر راغلی خاص مولوي صاحب ستړي مه شئ خاص مهرباني کباب وخوره ماشاءالله کباب راغلی و داسې مزه کوي یا بله د پیم راکړه کباب داسې مزه یې وکوله بیا مې هګۍ م ورته د خپلې چرګې راوړې والله موږ هم راغلو ماشاءالله ډېر خوندور کباب پخ کړی دی و که نه خدای دې خیر درکړي ته خو کابل کې دلته راغلی کابل نه جبلات نن راغلم نه خو سیمه دې کباب لپاره راغلی که نه بل شي لپاره دغه کباب ته اول راغلم هګۍ مې ورته راوړې او مزه یې وکوله ډېره و که نه او دا کبابچي نوم څه ده سلیم صاحبې سلیم صاحبي سالار صاحب آفرین مازده ده اوس صحیح سرون اوس سالار صاحب او دی خو د انګورو باغونه هم لري چې توکه راوړې ده که نه کورنۍ هګۍ بل دفعه راغلی پردي نه خپل مو د ماما دې ویل ما ته وګوره حاجي باغ ته تللي وو د ماما حاجي کاظم راباندې راغی هو. څه یې راته ویلې هغه باغ ته خو تا بیولی وو ما که کله مې بیولی وي تا ولې په زوره به ونه تلم دا امارت د دې په مخ به دروغ نه وی ګوره دروغ نه یم بیا دې بندي کوي دا چې دروغ دي ویلې امارت ته خو زه خوشحاله یم که خوشحاله خو یو خو چې دروغ شي دې کې دروغ نه چلیږي خوشاله یې که نه خوشاله شکر ده داسې خوشحاله یم چې بیخي حد نه لري داسې خوشحاله یم و که نه مخامخا نو خانه بس دی که نه نورو نه خورم مزه کوي که نه مزه کوي نو بس اوس ټول خوري دا خو زما برخه ده که نه دومره خوشحاله یم چې حد نه لري په همدغه یوه خبره دې بیا واخیستله حادث بس دې نور نه خورم بیا پسه ډوډۍ سره ها مېلمانه شئ ها نو موږ به لاړ شو ډوډۍ خوراک ته صحیح ده پرونه به نوره بنده کیمره مې ورته لګولې وه کومه ته دې لګولې هغه وګوره ولاړ دی خلک ما ته ګوري او خاندي ولې ما ته خاندئ تاسو خو کباب نه لرئ ما خو هګۍ ورته راوړي تاسو یې ورته راوړي ډېر دا به خوند د هغې د پوزې پیزوان کړي که نه نه خوشحاله یم که نه ډېر خوند کوي داسې خوند کوي زه بیخي دغه ځای لږ نه سم ما هم ګوره په خپله چوکۍ کېنولې موږ ته ډېر محترم یې که نه خیر اوسې خیر اوسې ستا مینوال ګورې مولوي صاحب هم ستا مینوال وګوره هو که نه مولوي تا ورته صاحب ډېرې ښې خبرې وکړې هغې ویل اسلامي نظام باندې خوشحاله یې که خفه تا ورته وویل چې دومره خوشحاله یم چې حد نه لري دا ډېره ښه خبره دې وکړه ډېره مننه نواب خانه چې را سره وي کور دې ودان خوشحاله اوسې صافی صاحب له تا مننه کور مو ودان چې را سره وي خبرې دې وکړلې کباب را تیار دا شو بل د خورې ملته به دغه کوي واه واه هیڅ خوندور دی ولا چې دا چا دي دا زموږه برخه ده او دا یو د یو بل ها زنده باد نواب خانه دا ستاسو کباب دی ښه ګورې سم خاندي درته ماشاءالله داسې کبابونه زه وخورم نو زه ولې 2.5 لکه هګۍ نه راوړم هو که نه داسې خوندورې چې 2.5 لکه هګۍ 2.5 لکه سړی خو چرګانې مې د خدای ځوانې مرګ کې لږ اچولي دي په دې یو موټر هم کمېږي هو که نه دا تاسو لپاره مې اچولی دی او نوشي جانې که چې یخ نه شي دې سره به ګرمه ډوډۍ او دغسې شنه چکني او سلات او تروشې مالټې او تروشې مالټې نارنجو دا به ورسره نوشي جان کوي خورې به یې ته د بوی سره به یې ګاونډیان ډوډۍ خوري زنده باد ځنو راځه چې درنو ملګرو له تاسې مننه چې را سره وئ موږ ځو ډوډۍ خورو تر بیا ښې چارې د الله په امان